جامعه کې په کور کې په ماحول کې رالویږي په خپل چاپیریال کې خو دا ماشوم د کوي چې کله رالویږي کرا خبر زده کوي ژبه زده کوي خلک پېژني نو دغه مرحله یې هم د څه شي ده د ده د مکلفیت نه ده دا معنی چې دې واقع هم دی مکلف نه وي خو کله چې د انسان کرا راغټېږي او د بلوغ دوران ته رسېږي له هغه نه مخکې انسان چې وي هغه نو عقل لږ ورسره کم وي نو الله جل جلاله هر شي ته خپل حد او موازنه او معیار ټاکلی ده نو الله جل جلاله د انسانان چې کله راغټوي نو په یو سیستم په یو میکانیزم له مخې نه او د خپل قدرت او مهربانۍ او فضل له مخې نه نو د بلوغ مسله داسې ده وروره چې کله یو څوک ځوان په نن سبا زمانه کې دولس دیارلس نهایت څوارلس کلنۍ ته رسېږي نو هغه د بلوغ مرتبې ته رسېږي ځوان هلته د بلوغ مرتبې ته رسېږي چې هغه احتلام وشي نو په ده باندې یخواته د احتلام له ساعت نه یخ وروسته راتي نو ټول عبادات ورباندې فرض کړل سو د همدې وجه نه رسول کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې تاسو کله بچي و کلنۍ ته ورسېږي نو هغوی ته امر په لمانځه باندې کوئ تر څو پورې چې هغوی زده کړي او دغه طریقه او د سیستم یاد شي او چې کله لس کلنۍ ته ورسېږي نو بیا دای ووهی چې مونځې نه کوو نو راځو د اړیکه راخلو چې څوک د لکونځي نه نور وای تاسو اړیکه راسره پرې شول نو او همدا رقم یوه ماشومه چې کله کرا کرا راغټېږي هغه په دنیا کې ژوند راپیلوي او له جامعې سره عادت کېږي بیا د هغې هم د مکلفیت دوره راپوره کېږي تر څو هغې ته هم یو د بلوغ معلومات وشي یعنې کومې جلکۍ باندې چې کله لومړنۍ مریضي راغلله نو د هغې د بلوغ مرحله رسېدلې السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته وعليكم السلام سلام الشيخ ترون هذا من رباني ورور اخا سفر كيك آگئي من رباني اخا نو شاكي ايه غام منا لولو اوري دول بارات واكي درنو قدرمنو لیدونکو تاسو هم کولی شئ راسره په اړیکه کې شئ هر کله چې راسره په اړیکه کېږي نو زموږ همیشنۍ غوښتنه ومنئ هغه دا چې د خپل تلویزیون غږ یو څه ښکته کوئ او همدارنګه یو وړ ځای انتخاب کوئ او په لنډه توګه مو خپله پوښتنه راسره مطرح کړئ نو د بلوغ مسله مو انشاءالله تعالی درته روښانه کړله وروره هیله ده چې تاسو ورباندې پوهېدلي وی د تاسو عظمي مطلب همدا و نو بل ورو پوښتنه کړې وه چې هغه برېښنالیک رالېږلی ده چې اسماعیل علیه الصلاة والسلام آیا بلوغ ته رسېدلی و چې کله خپل پلار حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام هغه قربانی کړی و او قربانی ته بوو او قربانی کوي نو هغه بیا د صبر خبرې ورته کولې نو محترم ورونو وایي حضرت اسماعیل علیه الصلاة والسلام هغه وخت چې ابراهیم علیه الصلاة والسلام په خوب کې ګوري او بیا حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام خپل بچي ته وایي چې زه انی رأیت ما یا خوب ولید په المنام اذبحک زه تا په خوب کې وینم چې ذبحک اومه دی نو بیا خپل زوی ورته وایي فانظر ماذا تره نو هغه څه چې تا ته الله جل جلاله امر کړی قل یا بت افعل ما تؤمر ای پلاره چې تا ته الله کوم امر کړی وي کوم حکم یې کړی وي هغه ته کامل او مکمل کا نو کله چې تا د خدای جل جلاله امر په عملي کولو باندې لاس پورې کوي نو دا کار به زه درسره ستجدوني انشاءالله من الصابرین امید مې د خدای ته انشاءالله چې زه به په هماغه وخت کې هماغه مهال به صبر کوونکی یم که هر تکلیف هر مصیبت ماته وي نو زه به صبر کوونکی یم نو وایي په هغه وخت کې له حضرت ابراهیم علیه الصلاة اسماعیل علیه الصلاة والسلام د بلوغ مرتبې ته نه و رسېدلی او د پلار سره یې په وړو وړو کارونو کې کومک کوو لکه یو ماشوم وکړنۍ
او یا اته کلنی یا نکلنی ته ورسیږي نو هغه د کور په ډېرو چارو کې بیا له پلار او مور سره همکاري او مرسته کوي. ښه، نو یو بل ورور پوښتنه کړې ده چې د قرباني په مسایلو مې پوهېږي. نو ورور، د قرباني مسایلو ته یو څه وخت لاشته، زه وایم چې بیړه مه کوه. انشاءالله تعالی په دې باندې بیا ځانګړې خپرونه جوړ کړو، ځکه به بیا له ستونزې ټول سره خلاص یو. سمه ده، الله مو خوشحال کړه. السلام علیکم. وعلیکم السلام، جو بخیر. مهرباني عزتمن سي. مهرباني ورو، دا لفتا دا ده بني ورک وای کنه پوښتنه دې کوه درنه ویره شو. جواب انتظار کتاب کو سمجھ تعالی مننه کور ورچی مینه دی وکړه، الله محبت دی وکړه، خدای دې اجر درکړي چې خبرونه کې را سره برخه واخیستل. نو تعالی مننه کو، نه تاسو خلوص دا او مینه مو ده چې د پښتو تلویزیون سره بیا په ځانګړي توګه د لیتا خبرونه سره لری معزز وسیږي، قدرمن وسیږي. ښه، دا دې کوه. وخلو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام علیکم. الله دې خوشاله کړو ورور مهرباني. مهرباني. یو نفر هغه خپل مور ته توپک نیولی و، بیا ساجورم کښې نوېستلی و، او دغه توپک بیا په ټوکه باندې همداسې هغه کو ډس، او دا مور یې وویشتله. دا هلک مور خو ډېر لوی نعمت ده وروره، د مور حقوق په اولاد باندې ډېر زیات دي. مور د خدای جل جلاله له سترو نعمتونو نه یو لوی نعمت ده. نو هر چا چې دا کار کړی وي، که اسلامي نظام وای یا اسلامي محاکم چیرته وای چې هغوی په نګه توګه قرآن کریم عملي کولی، اسلامي نظام وای، نو بیا به هغو خلکو محاکمو به فیصله ورکړې وه. اوس چې اسلامي محکمه نشته، داسې یو نظام نه لرو چې عدلي نظام، قوي نظام نه لرو چې هغه حدود تطبیق کړي، نو په شخصي توګه څوک څه نشي ورته ویلی. ګناهګار ده، استغفار دی ډېر وایي، او د سیمې له علماوونه دي ځان په دې اړه باندې پوه کړي چې له خدای نه خلاص وي. نو البته د ده به عمدن دا کار نه کوو، خطاً دا کار ترېنه شوی ده، نو قتل یې خطا یې کړی ده. دی دې دوه میاشتې خو به متواترې دی، روژې نیسي، او په دې روژو کې به هم استغفار وایي. خو که په دې روژو کې یوه روژه هم ده وخوړله، فرض نه اته ویشتو پورې، اته څلوېښتو، اته پنځوسو پورې رسولې، نه پنځوس شپېتو ته چرسېږي. که نه هم پنځوسې وخوړې او یوه دانه ورته پاتې، بیا به ټولې بېرته له سره نیسي، نو شپېته به روزي نیسي. نور به استغفار مبارک وایي، او ډېر ډېر به وایي، او ژاړي به ډېر، فریاد به کوي خپلې مور پسې. نو ده ډېر لوی جرم کړی ده، خدای دې معافي ورته وکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مهرباني. نو تاسو موږ سره وصل یو، که خبرې کولی شئ مهرباني وکړئ. شاید تاسو به خبرې هم کوئ، نو موږ ته مو غږ نه راځي. تاسو دې خوشحاله اوسېږئ، درنو قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو. نو مور خو د خدای جل جلاله یو عظیمه تحفه ده چې د مور او پلار له پښو لاندې الله جل جلاله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي، د خدای خوږ حبیب، چې الجنه تحت اقدام الابوين، جنت د مور پلار له پښو لاندې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
مهرباني. الو او تاسي غدا ولا مهرباني وك. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وليس بي الصواب مهرباني وك ورورة زمن يو عندي وعلا دوك مبارك ديسي أغير وشون الأخبار دالسي استفادي ما شاء الله بعضي أغادي مواليسة موزاد بيكي نكي بتخيسين كي وعيد بيكي أغنى من رباني وكي روح بلا بختانة ومكمالك نو خوشاله وسیږي هڅه کوي چې یو ښه ادبي خبر پښتنه را سره مطرح کړي.